او بیا ملکونو ته سی بو ګوري څه کسان په پاکستان کې ناشتي او څه په افغانستان کې ناشتي یو به ستا خور دسی بل به ستا مور دسی بل وای چې تا ته مال په لاس راځي زه به تاسو دسی وکم الکه تارل په څه په لاس راغلی نه دی او یو بل مور پلار کنځي دی دا دې څه فایده نه فایده خو راته وخی وای کله داسې کنځلی چې هغه د انسان د خولې له ما هم انسان نشي راوستلی زه یم چوړی هم داسې کنځلی نشي کولی لکه دا خلک چې یو بل ته کنځلی کوي په سوشل میډیا باندې هغه کار ولې کوي چې څه فایده پکې نشته من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه د انسان د مسلمان ښایسته اسلام دار چې هغه کار پرېږدي چې چا له فایده نه ورکوي ته ما ته کنځل کوو زه به تا ته کنځل کوم څوک دی مسلمان او دویم نمبر به پښتون یو پښتون را لګي د بل پښتون مور او خور کنځي مور او پلار کنځي د خپل ښځه او خپل مور دا پتا دومره سپکه ده چې دی به بل باندې کنځي ته چې د بل مور او پلار کنځي ولې هغه به تا نه کنځي دا ټول نقصان زمونږ د ژبو دی دا ټول نقصان زمونږ د ژبو دی سوشل میډیا باندې کنځلې بهتانونه دا څوک لګی زمونږ مسلمانان لګی او استعمال څه کوي د ژبې او بې فایدې کارونه هغه کار چې هیڅ قسم فایده پکې نشته دی ګورئ به تاسو په سوشل میډیا باندې یو به په یو پسې ویډیو جوړی بل به په بل پسې ویډیو جوړی یو به د یو مور او پلار کنځي بل به د بل مور او پلار کنځي یو به د یو ښځو خور کنځي او بل به د بل ښځو خور کنځي دې ته څه شی وایي زما وروڼو دا کم دین دی را کم